بس ما ملګرو یارانو دوستانو نن 14 اگست ډے هدا 14 اگست ډے او نن د اختر د لوی اختر دریمه ورځ ده موږ چې په دې پدغه خوشی چې موږ او چونکې د 14 اگست او د عید خوشی باندې چې کومه ده کنه موږ دا نن وړوکی غونې مار د موږ للاو قربانی خو نه کیږي چلو خیر ارشاد قربانی خو نه پکیږي او ته چا وای صدقه دا مینوالو السلام علیکم نن بیا موږ چې کوم دا یو بل داسې وړوکی غونې پروګرام د خپل ملګرو من چې داسې موږ یو بهترین غونې تنکې غونې دومبا کیسه ده موږ سره کس ناست چې کوم دا هغه به اوس زبګی نو سټی ټیونډ فار فردر اپډیټس دا کنه कहाँ जा रहे हैं हम अभी अब क्या क्या करने जा रहे हैं बकरा जबा करने जा रहे हैं बकरा अच्छा बकरा नहीं दुम्बा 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 عارف خانه لکه چې سی خونه دی او پیرلا امیرا دا فل فل سینا باندا دا دی فل ناله ټیکسلا دا دی فل سینا بان سره دی فل پورا غ نالا ٹھیک ہے امیرا دا فل چمپتا چمپتا ٹھیکسلا او هو هو دا و دره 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 عارف خانه ماشاءاللہ شای کو دے پہ چیڑ دو ماشاءاللہ رفان سی خان پہ چیڑ دو بول او دا او بچی شتا ور کے تر سات روگے ترنگے یار بس روجی ویڈے ز سوال من ناشتا کڑے دن مو برانچ کڑے دن مو لنچ کڑے دن اوس وتا انتظار دا دا تی کو تا او ایکسٹریم ویڈیو ہے څنګه سخت بس انتظار بالکل لگا شاید اشرف خانہ تیرے لاڑے بس زوائن چھو سمارا دورا ٹیم ستانا پاکو صحیح کنا نا ٹیم کو بس انشاءاللہ کو انتظار یو تا و مرش چکم و اڈیر تنکای غندے ہو تنکای مرش ہو کڑائی ہم برا بری جی و خیشتی بودخ تا مڈیر تکلیف ورکم سو گائز وانس اگین ایٹس عید تھرڈ ڈے ایز ویل ایز انڈیپینڈنس ڈے 14 اگست کڑائی ملګرو بس د موډا دمو ویډیو ولاګ اینڈ ویډیو دا
و ارشاد خان تاسو یار بس کمنه تیکم ولای کنه پات کوما دا کړایم ول او ډیره مزه وکړه ماشاءالله رفقان ډیر ښه شای برابر کړه رشید خان لګیا دا او اشرف خان چې کوما دا نه پیا دي چې چور نه پړلا و کنه نو سره بل دا کنه وکاو کنه رشید رشید خان په چر اوله دي شوی دا اشرف ته چې پچوای کوتره تر بل ډیر ښه کوو دا وړه کوو لا کوتره رشید عارف توار کاریف شوی وټه باندې আরে কানে তো